سلامونه ني کې هلي هیوادوالو کچر تاسې د کرکټ په حق لا یا په خاصه توګه د افغانستان د کرکټ ټیم په حق لا باندې هر رقم معلومات غواړي نو زموږ د یوټیوب چینل افغان سلف کرکټ د سره سبسکرایب کړئ او سره په خوا کې په دغه ګونګړي بٹن هم کلیک وکړئ تر څو زموږ د هر نوي ویډیو نوټیفیکیشن تر ټولو مخکې تاسې ته در ورسي اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو دوستانو هیله کوم چې تاسو به روغ جوړ او په صحت منظم یاستئ ملګرو دوستانو پی ایس ایل یا پاکستان سپر لیگ ته یو بل غټه ضربه ورسیده هند وایي هغه نړیوال لوبغاړي په آی پی ایل کې نه پرېږدو چې د پاکستان سپر لیگ کې لوبېدلې وي دوستانو بی سی سی آئی اعلان کړی چې هر هغه بهرنی لوبغاړی چې د پاکستان په سپر لیگ کې لوبېدلی یا هم لوبېږي حق نه ورکوي چې د هند غوره لیگ کې ولوبېږي هندي بورډ سی او یا اجرایی رئیس چودھری رسنیو ته وویل دا په لوبغاړو پورې اړه لري چې له دوی یو انتخاب کړي آی پی ایل که پی ایس ایل دا وضاحت نشته دوستانو چې ولې خو هندي دولت د هغه برید وروسته چې په پلواما کې د هندي پوځ تر څلوېښت زیات سرتیري ووژل شو نو هند پاکستان ته غوسه دی څه موده وړاندې هندي کرکټ بورډ د نړیوالې کرکټ شورا ته ویلي وو چې د دوی غواړي چې آی سی سی دا قانون رامنځته کړي چې بهرنیو لوبغاړو په نړیوالو کچه په تجارتي لوګینو کې یو انتخاب کړي داسی چې کوم لوبغاړی غواړي هند غوره لیگ ولوبوي نو باید بل لیگ کې ونه لوبیږي خو د آی سی سی لخوا خاموشي ښکاري چې د هندي بورډ دا فرمایش یې نه دی منلی دا چې د ای بی ډی ویلرز په څیر پیاوړي لوبغاړي چې آر سی بی یا د ویراټ کوهلي لوبډلې پرې ډغرې وهي له دغې ضربې سره څنګه مقامت کوي دوستانو دا به راتلونکي مارچ د هند غوره لیگ په پیل کېدو سره ښکاره شي چې آیا په پاکستان سپر لیگ کې بوخت بهرني لوبغاړي د هند هوا تنفس کوي او د هندیو بیلابیل لوبډل لباسونه اغوستی شي او کنه نو دا به روان یو څو ورځو کې به پته ولګیږي نو چې څنګه معلومه شوه تاسو ته به موږ په دغه اړه خبر درکړو د الله پامان